شیخ اسوک بده سم ونه مروری نو اوری سم دی زخمی کی سم تا د لاس تک او تک ته نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ غدر ونو مسعودن بہوان سعودی عرب پټولګو ټولګو چې ناس ته پښتانه بوینی ځان لزان لچ وسیږي د قوم نه لري دا څلله پښتانه دی او مسعودن دی غونشوی دی دورا د مزو خار دی اس پکې نشتا نه پکې ماسک شته نه پکې بل څه شته نه پکې بل څه چرته تخت یو چې ته لاړې راضی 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 السلام علیکم وعلیکم السلام سلامونه سر جی ډېره مننه قدر منشي اختر شینواری صاحب الله دې ګلی گلزار لره زمونږ مقصد همیشه دا وی چې مونږ یو نوی خار ته لاړ شو غواړو مونږ چې دا غزه هغه علاقه هغه پښتانه هغه غپ شپ خلک در سره مخاطب کو نو دا بالکل دهاتی او قبایلی لقب وته ویو دا ټایم کې دا مرګري بده مخته کې ناس ته په دې پم کې زول نمبر وا وخت ما نو غپ شپ ورزولو کوشتي و خولاړ هو تخته دې کې مری خپل طاقت ته اسی به ازمری خو دې کې مری ته مخامخ شي دا جی سه وست وس راغلی کنه پاکستان نه افغانستان نه کله راغلی یو جمعه اړه خو به نری نری خوږي ها وای په مسافر مړو نه سو اوس مې بي سوځي چې پتن مسافر شوم ها کسنګا دا ټه مو دې پیغام خوبونه بدلی دل وا ډیر خره څه میسج درې څه میسج درې وطن نا زیات ابل هغه زیات څو نه درې میاشتې په ځان کې چې نصار دې کې پرخې دی مس ماشا نصار دې پرخې دی والله دا با سیګپی نصار دې پرخې دی څو خو شو څه څلور میاشتې وشه څلور میاشتې نصار نه کې چې تلې کښ وری څنګه چری تلې کښ چې وری تلې کښ څوک تلې وکښه نه نه زلتا ولا کرے زلتا نه لري یو زوا راز کې دوا سګرټ کو نو دې وځاب نه غلې شو بل زابخت شو نو سواره پرې خو د سګرټ شروع کړو السلام علیکم هلک څنګه یې خیر اورا دا موضوع ہاں دا موضوع دا خر کم زید دا خر رو را اب ہسٹ سرا راضی باہوال وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ اب ہاں سر نزدیر دا علاقہ خبر دا خستہ علاقہ دا بس خاموش ماحول لے دل لگے جی کم پختانم پاتی کی گیا پختانہ دی جی بھائی قصو والا نے دی بس رو رضے پتہ جرگے جرگے ناستی وہ شو کنا ٹولگی ٹولگی ناستی گپ شپ لگئی دا ٹائم کہ نہ ہبے جی کی دن کی خود اللہ کی محفل جوڑی دا یاران دوستان نہ سیدھا بھی نہیں ڈبل سیٹر دخیم ہو مہامک گاڑے والاڑ دے پکی طور سرے دا ارا تو رے کمارا ٹری پن دے جناور مجھے سوک تے یارا ہو گل گنا بڑا بس تے ٹائم کیلے چھتو بغلا رہ بچھت کو خپنے شرورا تے ٹائم کی جگ کیو سلام سنگ وعلیکم السلام رونه خبر تا کوم غره ښه یو چې تور سری کنه دغه مخ کې بڑے لغټ گزاره کوي او په دې ملک بل خصوص لګر لګی دا کیمرا چې دا بند ده غره ښه اسی گپ شپ لګوي چې دیږي پوښ وکنه خو نه نور دا خبر چې خپل عزت په خپل لاس کړي چې موږ تاسو خپل عزت ساتو کنه موږ له پکار د چې بيد بل قدر وکړو او کزان بیزا تا کول غواړو نو بل دی بیزا تی کوج زمنګ خپل بیزا تی رزه کسر د پاسه سری ته پوښ وی سال لبر مل سوک پیښ زمنګ نه برو سر مون واړی سالنده سنې می دې او فرې ته خدای دې خور کا سالنده رو ها ها او څه سړی دوه باور نه خو مالک تیز وی زکا خاجی سلام دو پشاور نه لکا د پشاور نه تاسو هر ویډیو ګورم الکه ستاره په خبر دل لګي دوه درې ملګری دي ظالم خو روغ لی ونی دی روغ ایو را موږ چکو لګو دل لګي په دې مټ منی کې دې شي خوخه تیم وړي اله کده مور زوی می مړ دکړه ما پوښ وکنا خاجی مسافر موج نه خاونده په زنکدن کې د وطن ارمان کوي نه
او وای ک په خاص می خپګیږي نور به د زمکه خوب کوم چې زړه شمه دا چې چل چې مصر ډېر دردناک لري زیات درد لري دی الګي پرونه شعر دی سکول ته چې راځي نو کتابونه مختمنې سه هزار بدرته وکی سره لا سونه مختمنې سه او سپین مخ چې پټوي او سترګې نه اے ظالمی اے پاگل پسادونه خود سترګو نه جوړیږي ډېر ښه شعرونه دي دغه دوه شعر زما دومره ته یاد دي که نه لکه ته چپ کاله که شوکته ډېر ښه دی که فضل مې بخې فضل دې لوی دی دوزخ مې ځای دی که حساب دې په رب رحم در نه غواړم که حساب دې په حساب شو نو اول دوزخي ځای یم رحمان بابا هم دا شعر ویلی دی ښه هلکه ولږي یو کار پکې یو کس پکې د کال څه مطبوع د حساب کړی دی کېدای شي ته کال ولږي امیر صاحب درې کالم شو وسه پورې پکې ټک نه دی کړی اوس پسې وږي ساده انسان یم ساده انسان یم خو د زړه څه شو خو د زړه دنیا رنگینه لرم له خاورو جوړ یم خاورو سره مینه لرم وا ډېر زیات ښه دی یار عمر دلسوز او ډېر زیات ښه دی بالکل جی مونږ د خاورو نه جوړ یو خاورو سره به ضرور مینه لرو ځکه چې آخري ځای مو خاوره ده که نه دا خبره دې ډېره ښایسته ده ښه ضرور کال کړی و میلاو نه شو یو خبره زه بار بار کوم په هر پروګرام کې کوم په هر ویډیو کې دا په وجه دې کوم چې یو ځای د ستاینې وړي او د خوالې پکې د هغې به ضرور دغه کوئ دې خلکو ته سلام پیش کوو قسم دی زه به د خپل د پښتنو د علاقو ته خبر وکړم زموږ د پښتنو علاقو ده چې د پنجاب د سړی راشي نو الان کې اب پاکستانی کارډ به سره د پاکستانی خو چې مونږ یې وګورو نو بهی د هلته څه کوي د هغه نه به تپوسونه کوو هغه به روه تر دې پورې چې کوره پورې به ځغلو دلته کې مونږ راغلي وو نو څوک د افغانستان دي څوک د پاکستان دي څوک د یو مل څوک د بل مل روه دا ویډیوګانې مونږ کوو بار په دې پمپونو کې په لارو کوو یو ځای بل ځای څوک دا تپوس نه کوي تاسو څه کوئ نو دې خلکو اوسره ته یقینا چې سلام دی دو صبر ته سلام دی ځکه چې دا ډېر غټ غواړي غټه سینه غواړي دا خو ما پړاو کو دا شعر بیا دوباره دې راولېږو ښه ته اوس وایه که نه اوس خو دا ستا طرف ته راغلم چوټي دې څنګه تېره کړه وروره ښه وه څو وخت چوټي دې تېره کړه نه میاشتې یو خو کار خو خبره کوي د حساب پوره وایې نه ښه نو دې یاد کو ښه اردو پر لاړې او دا راته ووایه کرونا کې څه حالات ول دګي چا دارې چې کرونا شته که نشته غل څه کړو څوک ور خبر ولګي نه خبره وایي داسې چلو شو خفه کېږي به نه که نه وروڼو یو خبره کوم خفه کېږي به تاسو نو په افغانستان کې یو ورور د ډنډې نه اوبه وڅکلې وایي انګرېز ولګېده هغه رولو چې ده خو جراثیم وڅکله وی هغه لچ ټیسټ کو نو په اوبو کې یو پیسه دوه باغ کې دوه پیسه دوه هغه دوی ته وی چې دا پرې ضرورا مې د جراسي په مرسي مو قابو ته راسي بوش وی کړه هغه خاله وځي کو ډېر مده را قد ګران ضرورا الله دې قدر وکا اکبر سیب و دې چل لیک نه چې پښتانه هر ځکه چې پښتانه پښتانه دي الګه په خبر ور دي خو را شستا د پوس کې او دی خو راشا په بیټریانو چلی کې په بیټریانو ظالما ښه ټیکټ دې په څو اغستې وو ټیکټ شپږ دېرش زره افغانۍ څو کال دوره شي پاکستان څه کام اویا زره درې اویا زره کال درې وا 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 دې ته کار وایي ښه په سخته کې چې لاس ورکول هغه دې ته وایي رو ټیکټ اغستې دی په اویا زره روپۍ باندې یوه هفته چې راغلی دی مونږ په سوالو منگا بھائی 1,45,000 1,70,000 1,75,000 2,00,000 1,00,000 اگستے رے 1,45,000 روپے اٹھ بولے رہے اور کی نہ اور کے کہنا واو رے بھائی سب سنو جتنا بھی ایم پی ایس ایم این ایس بنا ہوئے ہیں نا بنے ہوئے ہیں نا سب سنو اس نے ٹکٹ 1,45,000 روپے میں لیا ہے میں نے اس سے پوچھا کہ آئندہ آپ نے ان کو اٹھ دینا ہے کہتے ہیں کہ بھائی نہیں یہ اتنا ہی کافی تھا جنہوں نے جتنا کام ہے عزت دی
تو انشاءاللہ وہ دن آنے والا ہے جس دن آپ لوگوں نے پھر دروازے پہ جانا ہے کہ تم میرا مامو ہو, چاچو ہو, بھائی ہو, بھائی ہو میرا. خدا کے لیے اوٹ دے دے, اللہ کی قسم کوئی پردیسی اوٹ نہیں دے گا, کیوں کہ بھائی آپ لوگوں نے پردیسیوں کے ساتھ کیا نہیں کیا. یہاں سے بھی بھائی ظلم زبردستی, وہاں سے بھی ظلم زبردستی. جتنا آپ لوگوں سے ہو سکتا تھا آپ لوگوں نے پردیسیوں کے ساتھ کیا. وہ زمانہ گزر گیا جس ٹائم آپ لوگ نعرے لگا رہے تھے کہ پاکستان کی سرمایہ پردیسی ہے, اجنبی ہے. آج اس اجنبیوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہے نا, ناقابل برداشت ہے, کوئی ان کو برداشت ہی نہیں کر سکتا ہے. الگ وزیرستان کل پکراڑوں برے کمڑا پیدا ہو اردو سڑیا خلے والے الگ کرو رہے دا پی خبر والا سو وئی اور اسلا بلاروشا سگے پنجا پای منی پنجا پے پردا ودی خوروشا علیکم السلام شکدا دا غٹ گرا غٹ غٹ ویختہ پسر پگڑی او گاڑی آگا گاڑی چی زمیدار گاڑی جو دیوی لیکی دا غرب آچا دا خامار سترگا کم دا جدر لگے شاہ سوی لیکی پاکستان کے ورطا سوی لیکی جی پا امران داش چل لے کنر اورا چی بائی پا دی ظلم منی در سخ خواب ہے تا سوی لیکی تا پاکی سوی کنر امیر سے با تا خود ونی والی دا ونی لوٹوار کڑی با خوش رود کی گنا نا نا منگا الحمدللہ خوش رود کی گنا سپورٹ کڑی اگا وہ سم سپورٹ کو خدا کم چی چا چی اگا لوا واک ور کڑی دیو وزیران کڑی دی پویشی اپا غٹی غٹی ہو دیو سر زمان داغو نگی دا زکا جا سو پختوم نپویگی کبا پختو بے دیو سن سرا ہم بے پدی مساپور کڑی بل خود سو پختانو بے کڑی وکنا کسنگا ناو ری رو را نا خبری نشتا خبکی گی بند رونو حق بزرور بے و حق بے نا بزرور کو ولی چی ٹک دکا ما یو پارٹی سپورٹ کو خو مقصد دانے دی ظلم برداشت کو ظلم واز بخام خچو تو دا غریب 1,45,000 روپے پسل دی دیاڑی کے سو وقت کی گٹی پتہ رہتا شتا دل تکی دا دل تکی نے چھڑیا مشہر رازا تسکے اچھا تلاڑی اجی پخیر علی پخیر دل سب سے خیر طبیعت تے سنگ دے مریض بنے ولا شکر میدہ دے سر ہنگے دا ولا خوان دے سر ہنگے دو غربار یہ شی شی روے گئے اے برابر یہ شی غرات بنے وے دا ٹھیک مری زرا پوئے گا دا دا ٹھیک مری زرا پوئے گا گپ لگو کنا دا دا زمنگ مشر دے درن درون د پختو په کولې په سر دی پوش وی کنه ډیر خده ډیر خده شي به ویا دا کې سړی غلطی کی دا قبول نه غته چې دا به بیا خپل کسونه کوم نو بیا چې خلک دی ویني چې پته ولګي چې ماما جان په سعودي عرب کې دی راشه لالا جان په کور لګو په کول لګولې تسبیح په لاس ذکر په جبا خوږی خبرې خسته خندا په مخ پوش وی کنه دا خدای شنه نصیب کیږي اس وقت تو غرام غرام موبائل لا غستے رہے تم فائدہ کی خبر ہم تو ذکر کروں زبر اس کے بعد بھی ویڈیو تو قسم ہے دا تو جگہ کھڑی ہوئی خبر دے کھڑی ہوئی معنی نہ قدر مت سی دستا سو محبت تے دا محبت خارون دا سل چھ دی شیخ صاحب اے ماری پہ کوائی دا پر خیر سرا دے دے پہ خبر ولا دے پڑ چنار ولا دے دا نواز خان دی جی محمد نواز خان د افغانستان دی دا بل روم دا خود دی خوست دی تاسو د کم زیرو دا روم دا خوست دی دارور شوکت دی شوکت تاسو د کم زی دا د جلال آباد ګلونه دی دا دل د شر سردار ناشته رضا الله مسجد وزیرستان ګلونه دی دا بل روم د مردان دی دارور میرو د سوات خوازه خیل دی او دارور ساسو تور غرونه دی زل شنګلی د شړل غرونه اخری تیار د برا رناګانی په کوم ډیر کمی لکه رورا وا ولا دلته کې دی خو راته وکا ولی ولی سشي بخلاصي ولډ ولډر دی دا ولډ والا دی دا دا ویلڈ والا دے ویلڈ ہو تے کار ہم بجلے منے کے بلا سنے خونے کے ذریعے اوکا کنا ارے کہ دا مور زویا دا کارونے چانے دی ختم کردی سعودی عرب شیولی ختم کردی غٹے غٹے وسپنی ختم کردی انسان بچو کی صحیح دا کنا چاچا تا آرام نال کام کر کوئی گال نہیں ہے خدای نوری نیرے گی جی دا کپیل نکے چوک چھ جوڑا رہے گا وہ مرے گا دا خود دو دا جبی دا گا دے پوش فکر وہ تو ہوتا
جوړه ده کوم مرګه سوک چيري کې ممري و پارام کې نه واچا و یو خبر او تو کو کم انسان چې په دنیا کې رېدل دي کنه صحیح ده هغه مخه ته نه دیتلې ٹھیک ده هغه ته به د خصوص په منځري جوړيږي او کم سړی چې نه دیرېدل هغه ته منځرو خسرې خو درې ده په خبره پوهه الګه د مور ژوند غریب سړی د سره یره نه یره دا غریب چې مال دولت لري د غریب د څه شي نن دن دلی سار په ولی غریب ته به کی چایره رويستې ده دلته نه ریاض کې د مزدوري کوي چاچا را داد ورکو کنه ځکه دادوم یو غر ده چې داد ول ورکو دی په تکړه شي یا به سر خو یا بوخره کوي یا به کامران شي نو یا به وسره کبیل خشي یا به پاکستان ته وليږي وطن له خو بلاړ شي له خو بلاړ دغه چاچی د واګانې کوي کنه چاره لګره دی غلا دی غلا جراتونه ورکی ا شیخ كيف حالك؟ تعال يا محمود تعال الله يحييك اخبارك؟ ايه لا لا مراد مراد دي خرج استاك اللي والبي كي راغلي استاوخي بكي راغلي ايه السلام عليكم السلام عليكم قدر من شيء الله وقدرك ربنا وغاقي يا خارصة استغفر الله اللي ولي دي ولي والله روغ لي دي خبري چاته دے اوس دل دبدی دبدی میدان تا وګری یو دے دے یو اول دا رازق دو خو پدین دی خدا واتس اپ باندې کال کی امور زوی ها داس چل لکانو ټیم هم نا وخت دی صدبر نه بجې کیدون کی دي سار مانزلم پاسې دی کم انسان چې د شپې نو د کیږي دغه مثال د چمګدړ یا د خپاش یا د خاپېرک ته بچي هغه شکانې چې کوونه کې چې تاسو ته دړې سره هغه بیا په اشکا اشکانو خبر نه ده او د بازي نیم کسان چې دی ریال له پاسې خوده پاک نه پاسې پایې کې کسان ځان پیژنې په حاضر محفل کې مشته د خبرې په ډېر درنې لګي نو زه دا ټور ورو ته مچ پټې مو د کیږي سار وختي پاسې صحت به مم جوړ وي په رزق کې هم برکت هم وي خوشحالي هم وي صحیح ده کنه او چې کم کس د شپې ودګي کنه د شپې وی خو دروازې ودګي نو خاپېرک تاسو به جنده په ګټ پسن خته اعلان دي نو الټا پروتي ته به وځلې به الټا پروتي دو دو مخې کټې راوړي بیا صحیح ده هغه یو سړی هغه دو مخې هغه مخې کټې راوړي او دبل کټې راوړي او کټې هغه ته واچو کټې د خپل ته واچو ٹھیک ده کنه او دا چلې چې پای کې ده دا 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 او شرخ مرګ مرګرو خې جوړې ته به تونم خري په خیره خې جوړې محبت راز دا قاری یری گیا ون راز نظم دشی تا مها مها الا کر ورتا سوې ز خوستړې شم یار سوې لا شي ما کلی ور بوسلو یی مردان والا الا کر مردان والا یو شیر خو کنه عمران خان سخو و یو شیر و یو د سرا تپخو بدرزی کنه یار یو آیات پکې و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته مړه ای قسم دې خلکو ته سلام دی یار یو خبر اوری دا ضرور شریک کوم کم خلکو سر چې پاکستان کې دشي گاڑی کنه قسم بوخته کې پکچا ټیشن باندې سلام علي صحیح ده دا وګوره دا وی 8 ته صحیح ده دا وی 8 کم اس کم 16 ماډل له دا سړې په لاره تیری کې هم تو اجنبی ہے بھائی لګان چې بین او ته سلام وکړو دې ته سوې احترام او قدر دا خبر دا خلکو د پاره دا کم چی دا چې غونی گاڑی ته ناشي کنه چې غونی گاڑی کینو سلام ملام نه بھائی او بیا دسی پدار کوسو کې سوګدای زمون غونی خاورې په سر او دیاړی مار خلک مزدوران خلک څه کوم خوشته په ډبا نه اچته په پړو کې نه اچته په کوسه کې نه دا خو د مرنګې ژوند دی زمون کنه سلام ملام نه دا میسج دا خلکو د پاره د چرونو د هر صفات لري دی خلکو سر دل ده کې یقینا چې د کروڑو اربو کربو گاڑی خو پتر چا ناشته بدر سر بزمه کې ناشې را بشکی بن ناشته بدر سره کې روټه بدر سر بزمه کې خوري دانش ته بای چی خان دے نواب دے پلان کې دی ډینګ لري د دې وجه دل ده کې کو ګورې رو هر یو سیس په دلو دے خوشالۍ نه دی غمونه نشته بل سنشته دا خبره زه په دې سیادت کوم هغرونو ته چیرونو خیر دې کړه روړ نمنګ چوت شو د زمکه نه په
کتی دا یو ملګری مې دا دا ټیم دې اسی بلې ټلیفون نو چې خپل ټیم بلې ټلیفون کوي ها خبره هره شو وعليكم السلام اجي ولا دا غدي بلې جراغه سره د وخونه د واسر درغه کنام عمران د واسر والے دې څون ندی برباری جوړی انت من وين انا من بحوان الان يا شيخ انت عارف بحوان مع منطقه العسير مع ابها مع ابو الاسمر خرك ورونو دي شيزو سلام جي وعليكم السلام الله ورا تحاده وبدره غزنوي وزيرستاني سو ويرو در سري گلي زخه ټيكي بونه شو خا مرادیا څنګه ای دا دا نه ته دا وکړه دا دا نه کینې کار نه کی کال اپشن نه ډبل سیستم ښه ډبل کال اپشن باندې پیج نه باندې شه ډېر وخت خا ماشاءالله ارون الله حاده او باد او بل لره دا خبر اخره کې ضرور د مور پلار احترام د هر مشر احترام د هر کشر احترام حتی کې د حیواناتو به احترام وکي هغه هم تاسو مل جوړیږي تاسو لاري ملګری به جوړیږي دوبین السلام علیکم السلام مسافر ورو ته خاص ضرور کوم کو ته ټلیفون کوی ضرور د خپل ماشومان سره ګنټری مګنټا په هر جبه کې خبرې کوي کوم چې تاسو درځي او له دا د امید ورکوي نصیحتونه ته کوی ډیر زیاته بخوي الګدا د مایو زل پاروي کې خبرو کړه عثمان غنی په هر حال ته پونه شوې زف په دې ټیم په لږ کې ما په بهوان کې او کجون ان شاء الله به ملاقات کیږي ترغه پرم بوله بوله الله استار شیر به شیر کم یو مطلب شیر بوځه رحمان وینا بهاله در پیاد شي چې یو دیوال ته شاب بل ته دی مخ شي او چې الله در سره مل نبی رحمان ک له کری در سره یو تنهای دا چې چل چې دا هر صفات دی پوه شو کنه کوشش کوي خپل مونږ داس کوي دعاګانو کې مونږ سره تاسو هم دعاګانو کې ساتو الله پاک السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته